صفوة المصادر سبق نمبر 18 باب افعلال. افعلال دا خدا افعلال کنه بل بسرچی افعیلال آگه ایشتو دیگه نشت. الاحمرار مانا دا سرخ ہونا. احمر سڑای سرخ ولو یحمر سرکیگی یا میوا در اسرا شول رسرا بش چشی باز به ورور ورګټ چخوا خپل کنه زوري خو نه ده. الاسپرار زرد ہونا زیړ دل. اسپر زیړ شو سړای زیړ شو یاره میواره زیړه شو دینه بعد میرے سترګې زیړه شو اسپرت کنه. الاخضرار سبز ہونا. اخضر شین شولو سید دیول شین یخضر شین بشي شیون کومي ما اثر وټچ کول. اسود دا تور شو اسود درانګي تور شو اسود مخونه به تور شي قیامت رضی اسود دو. الابیزاز سفید هنا ابیز سپین شو دیول یا سړای سپین شو ابیز سپین بشي قیامت رضی به مخ سپین ابیز وجهه. الاعوجاج ټیړه هونه اعوج کوک شو سړی اعوج نورا کګی سمایو د سره خواګه کوئی سختي بننه کی. الاغبرار غبرلود هونه اغبر خړ شولو یغبر خړ بشي سیده الا پلیاره کی قدمونه خړ شي غبرت قدماه کس قدماه اغبرت ویلو. اوس د باب افعیلال دی کی لاغون یاد کنه ادهیمام ادهام تکتور شو ادهام متوریږي پاسل غنم تک رتور شو سره ور باندې وچه وبویر کی تکتور لاګي ور زونه شیندوي. الاحمیر رسخن احمار اغه احمر ده کنه دی کی الف تی وجنا ای دی وجنا الف ګرځیدل احمار ده احمار سیده زنه ټکی اند سی وګدوګ لاګي احمار احمار سیده. اشهی بابو بوڑی کا سپید نسپین اوس پسی لیدل سپین شتو اوس پی سپین یاشتو کنه اشهاب بیا شهاب مشاب د بس اوس پسی بتونه ډیرو کې د سالور وړخه د شدی پری. ایک میتات بوڑی کا سیاهی مایل سرخ رنگ هونه سرباخانه ترباشانه اکمات یکمات تو د اوس پسی بتونه سری اوس پی زیړ سپینه خړباخانه سری ورګي شو تک کی توري یو گندمگو رنگ بلی بس نور بیډیر رنگونه نشته ورکه. الاسمیرار گندمگو هونه اسمار اسمارو سیده. اسحرار به سمونه د غاس خشکونه وخوش وخوش. بل مسره د باب افعیال اخشیشان دی وازن نه دسته افعیلال په وازن کې دي خلمونه نشته اخر دي خنون ده کنه کس کنه اخشیشال خونه د اخشیشال افعیال نه نه بس وازن ته ګور دا وازن سره جوړیږي غټه ادهیمام نه جوړی کنه دي ځکه لوم کلمه ډبل ده کا سفعیلال دي ځکه عین کلمه افعیال ده لام کلمه نه ډبل کنه ځکه ډبل عین ولا ټکی ورسې دي ځکه ډبل لوم ول دي میرار ری دوا ورې خو اخر کې ده اشهی باب دوا ورې به ده خو اخر کې دي ځکه شته اخشی یخشو شنو مانس کی دوا ګور شین دوا ور یخلو لیکو مانس کی دوا ور لوم دا یا یخرور قرا مانس کی رغلی اخر کې نه ځکه عین کلمه دی کې ډبل خوش په اخشیشان منه د بہت قدرا هونه ببریدل شای بابار شیخ شوشنه بابار شو سون سولای کنا پشی بنی بابار شي کنه شي بابار یاره د دیول خ ډیر بابار شوا ده ویلونه سیمټ و غرزیدو اخلیلا کو کپڑے کا پرانا کپڑا زاڑا شول اخلاو لک یخلو لیکو. املیلا خو پانی کا کاری ہونا کارا ہونا و بٹو کا شترخا املاو لخ املاو ملگی جنا. اخریرا کو منا کپڑے کا پڑ جن اخراورا کا اخراوری کو وش لیدلا پریش ولا. بل د باب افعوال دی کی وګورا شر ډبل دی مسره عین نه د ډبل فی نه د ډبل لون د ډبل د سزیتی ټکور کی ډبل وشمره صحیح ده بس وو دا کنه خدي چو زوینه یعنی ول زیتی ده کنه. اجلو وز اجلی واز منه ګوړی کا دوړ نه منډ ول اجلو وز اجلو وز اوس په صفاتونه بزدي سره خوست کی کنه دو ضرورت نشي بل چوبني پیټ کې اجلو وز الرجل صحیح ده ها کنه زنه صفاتونه ربای کی یار شو خپل خپل شیون دی بیا ادبی کتابونه کې رسی. الاخروات لکړی کچیلنا اخروات لرګای سره زرګرو سره کینن د لرګي سره ور کې میخونه ټاکوای کله قسم ته ګلونه نه جوړي کنه جوړي
اخرو ته وایي سر الاخروي تو بسری. الاعلواتو گردن می کلا در ډالنا یو خوله غوړي کې شي غوړي کې ور وچېدي د شي علوته علوي تو صحیح ده. اوس باب افاعل د دې کې فا ډبل ده کسې افاعل علی پر کې زیاتی ده اصل کې خو افاعل کنه حمزه زیاتی د فاعل لومر کې اصلي کنه خو فا ډبل ده. الثاقل سیور کې ډبل ده الثاقل باری هونه درنه دل ساقل یساقلو ادارو کو پہنچنا تدارک کول ادارا کا سړی ور ورسېدو مطلب ته ادارا کو ای وزن بدل شو نور وزنونه کنه یضربو غنه خنه کنه یضربو یفعل یشربو انا خاتم اشابه هم شکل هونه اشابه هدا سړی ما غنه ورغه اشابه ما غنه جوړیږي ورورو اب بچا ورنه شي پیژندل سمور بلور سیلور دا ټکی واخه پستای کنه اډو کی پنیر جوات کټه کی دوسره بیا اندمون رجوتی کی ورورو وړو تو کی ساری چوغانا پیژندې صدب چوب سیسی کانا اسوال خو آپس میں صلح کرنا اسوالح صلح وکړل د بل د باب افعل هغه افعل د الف شتو کا صفینا بعد ندی کې نشو ډایرکټ تړل الطهر ډیر سپکې دل دغه ببونه کې وګوره کنه ور کې ټک دروندا کنه د سیمانای به دانه وزي تو سره به زکسن د سی کنه وینه س خالصي ټینګي ونه س ازر ټکی لیدلی ور کې دسی ډبل ور ټک روشي کنه نه هغه معنا دای څه د شاید زور کې ده ګر عرب تاریخ زور سره تیری کنه زکه د سید ټکیا سختیمه سی معنا به سیده کنه الساقل سامر درون شو دا معنی اطهر دا معنی کې اطهر پوش طهر يطهر سره به دي سفار خل به سره سفار دا نه در لام ور بن زون ستړه کو توی دا هید د درون شو کې اطهر يطهر دی بنې موداري کدو تو 30 بوتل د ټکی بیا خواندا خاتنه یطهرو دا کنه تیس یطهرو دو خو مونی ته تو سره موټر سایکل ونه درول ورځي ورکی موټر سایکل سو نه درې مونی ته 30 وړي ماګه سیاله کی کون سیده روانې دیتی مونی کی بیا پارخ نشو کوتی روټ کی کنه دیزی مونار والی یطهرو د سی وروب شی وته کته د سی کې یطهرو بیا پارخ شو بل سره یطهرو په کې د دې معنی د خپ کې دن کسي الزملو کپڑا اوڑنا الزملو زون میں ٹکرائی شکم بال رچے مزمل دی رسول اللہ نمادا کنے ایوہ المزملی کپڑی چھون کے پا زون بنے وہی تر غلی بے زونی پٹکڑو کم بالی کی کسی ماتیلش الازورع اجزی کرنا ازورع دیر اجزی کول کسی یزورع کسی اذ ذکرو خنسیات سلول اذ ذکر یذکرو کسی جنب دور هنه شینه لري کېدل جنب یا جنب ډیر لري کېدل شینه